نن ورځ غواړم تاسو ته د زم په اړه یو څه ناڅه معلومات درکړم او د زم په اړه تاسو سره یو څه ناڅه معلومات شریکم. مخکې له دې نه چې زم ته راشو د زم په اړه پوه شو، کله چې تاسو زم انسټال کړئ په زم باندې ډبل کلیک وکړئ، تاسو ته چې کوم مخامخ وینډوز ښکاري دا وینډوز به تاسو ته ښکاره شي چې په هغې کې ویلکم، منیج سروسز او سرور ایونټس دا درې ټکس پکې دي. نو مخکې له دې نه زه وایم چې ولې موږ زمپ انتخاب کړ، ځکه زمپ سره وامپ، لمپ، ممپ نور نومونه هم تاسو اورېدلي دي. غواړم په دغه نوم تاسو ته معلومات درکړم. لومړی که زه راشم وامپ ته، وامپ means W د وینډوز لپاره دی، A means Apache، M means MySQL، P means PHP او آخر کې چې کوم P دی هغه پیرل. نو موږ سره وامپ د وینډوز، اپاچي، مایسیکل، پی ایچ پي او پیرل ابریویشن نه جوړ دی او دا خاص د وینډوز لپاره جوړ دی، په وینډوز اپریټنګ سیسټم کې کار کوي. بل چې کوم لمپ دی هغه د لینکس لپاره جوړ دی. نور همدغه چې کوم دی نه وروسته اپاچي، مایسیکل، پی ایچ پي او پیرل دی دا په لینکس کې هم دی، صرف آخر کې اول کې ال د لینکس لپاره دی. همداسې که تاسو د مامپ نوم اورېدلی، مامپ د مک لپاره جوړ دی او دا درې واړه چې کوم دی وامپ په وینډوز کې کار کوي، لمپ په لینکس کې او مامپ په ماک کې. نو موږ ولې زمپ انتخاب کړ؟ زمپ اول سر کې ایکس دی، نور هماغه ابریویشن دی. ایکس معنا ان اپریټنګ سیسټم، او که دا په وینډوز کې دی، که لینکس کې دی، که مک کې دی، په ټولو کې کار کوي. نو موږ ځکه زمپ وټاکه. که تاسو هر اپریټنګ سیسټم کاروئ زمپ هلته کار کوي. اوکې، راځو د زمپ په اړه لږ نور معلومات. په اول سر کې تاسو چې کله په زمپ باندې ډبل کلیک وکړئ، تاسو ته دغه وینډوز ښکاري چې په اول سر کې موږ سره د دې په اړه څه نه څه معلومات دي او څه نه څه بټنز دي. په دې باندې کلیک او منیج سروسز ته تاسو راځئ، اول د نه چې ټول کارونه شروع کړئ. دلته تاسو سروس سټارټ کوئ یا سروسز رن کوئ چې موږ سره MySQL دی او اپاچي سرور دی. فعلا لپاره د SQL چې موږ پریکټس کوو، موږ تاسو ته دغه دوه شیونه پکار دي. پرو اف ټي پي ډي دی په اړه هم باید معلومات تاسو ته درکړم. کله که موږ تاسو به ځینې وخت کې پروژې جوړې کړو او دلته یې په وامپ یا په زمپ باندې واچوو او غواړو چې هغه آنلاین وګورو، هلته موږ پروګرامینګ لینګویج کې کوډینګ کړی وي او هلته موږ غواړو چې دغه فرنټ اینډ وګورو، بیا موږ پرو اف ټي پي ډي هم موږ تاسو بیا سټارټ کوو. اوس فعلا لپاره موږ سره سټاپ دی. دا چې پرو اف ټي پي ډي څه شی دی، دې په اړه غواړم تاسو ته لږ معلومات درکړم. اول که نیټ کې هم دا شی سرچ کړئ، تاسو ته به نیټ کې دې په اړه زیات معلومات درکول شي. خو زه صرف دومره وایم لږ به یې غټ کړو چې تاسو ته ښکاره شي. پرو اف ټي پي ډي چې کوم دی، پروفایل ټرانسفر پروټوکول ډایمنډ دی، دا موږ سره یو اف ټي پي سرور دی. خو دومره تاسو یاد ولرئ چې دا موږ سره فری اوپن سورس سافټویر دی. خواله په دې کې دی چې دا یونیکس لایک سیسټم کې دی او که مایکروسافټ وینډوز دی، ټولو سره کمپیټیبل دی. نو دې وجې نه موږ سره دا ډېر ښه دی او خپله فایل ټرانسفر پروټوکول سرور دی. بېرته راځو. موږ هر وخت کې که تاسو دلته ګورئ که کوم څه موږ سره سټاپ کېږي یا سټارټ کېږي، هغه ایونټ یې موږ ته دلته ښیي. په لومړي ټایپ کې موږ سره لومړی دلته موږ راځو، ګو ټو اپلیکیشن دی، اوپن اپلیکیشن فولډر دی، وزټ اپاچي فرینډز دی، ګیټ سپورټ دی. نو که نیټ سره کنیکټډ یي دغه لاندې دوه بټنز به هم کار کوي، او که کنیکټډ نه یي ګو ټو اپلیکیشن ته راشئ. ډېر ښه، موږ سره دلته خلاص شو. زمپ اپاچي پلس ماریا ډي بي پلس پی ایچ پي پلس پیرل دی. که بر تاسو ته وګورئ په لوکل هاست کې دا ډیسبورډ دی. اوس پورې موږ پی ایچ پي مای اډمن ته نه یو لاړو. مخکې له دې نه چې پی ایچ پي مای اډمن ته راشو، تاسو که وګورئ اپلیکیشنز کې ګورئ چې موږ سره کوم اپلیکیشنز دي په دې کې. دلته یو څه لیکلي دي، لږ به یې سایز غټ کړم. check out our Vietnamese for Xampp start guide. Vietnamese موږ سره یو نوی څه راغی. Apache friends and Vietnamese are cooperating to make dozens of open source applications available on Xampp for free. نو موږ د ویتنامي په تر باندې کولی شو چې موږ مختلف په درجنونو باندې اوپن سورس اپلیکیشن چې کوم دی موږ په زمپ باندې انسټال کړو. تاسو که دې بل دغه ته راشئ، ویتنامي په اړه
موږ سره مختلف اپلیکیشن تاسو ګورئ وردپریس دی، جمله دی، ډروپل دی وغیره وغیره، اورنج HRM دی، موډل دی، دا ډېرو سره به تاسو بلد یې. په ډېر په اسانۍ سره دغه هر یو اوپن سورس اپلیکیشن د بیتنامي په تور باندې موږ تاسو کولی شو چې په زمپ باندې انسټال کړو. او هلته د خپل اړتیا اړوند دی، د خپل ضرورتو مطابق موږ تاسو دلته اوپن سورس سافټویرونه چې کوم ریډیمیډ دی یا موږ ورته مخکې نه جوړ شوي دي هغه موږ څه کړو انسټال کړو. نو موږ د بیتنامي په اړه دومره ویلی شو چې بیتنامي موډلز چې کوم دي دا production ready packages دي. یا که موږ وایو چې Bitnami models are production ready packages of the most popular open source applications. ځکه ما مخکې ویل چې دلته چې کوم اپلیکیشن دي ټول open source دي. available in the widest variety of format. موږ ته چې کوم available دي readymade دي موږ ته خلکو جوړ کړي دي او تیار جوړ شوي اپلیکیشن نه موږ تاسو استفاده کوو. اوکې ډېر ښه. دویم ټیپ ته که موږ راشو frequently ask questions چې کوم دي، اکثره پوښتنې چې تاسو ما نه کوئ چې زم څنګه انسټال کړو، زم څنګه کار کوي، زم څنګه سټاپ کړو. دلته ټول how do I install them for Mac, how do I start them, how do I start them, how can I test that everything works. څومره پوښتنې چې ستاسو ذهن ته راځي هغه ټول دلته شته دي او کولی شئ چې هغه غیر له دې نه چې له ما نه پوښتنه وکړئ یا له بل چا نه پوښتنه وکړئ، راشئ د FAQs کې وګورئ هغه ټول څومره پوښتنې هم چې ذهن ته راځي، اپاچي کار نه کوي، MySQL کار نه کوي، هغه دلته تاسو څنګه کوي، دې ځینې تاسو واخلئ. ډېر ښه. راځو بېرته وروسته بل موږ سره how to guide دی. how to guide کې موږ تاسو ټول ښیي چې موږ سره مثلا FTP access موږ څنګه کنفیګر کوو، بیک اپ موږ څنګه کنفیګر کوو، ورچوال هاوس څنګه کنفیګر کوو. دلته هم ډېر ښه ډاکومنټیشن دی، کولی شئ چې هر څنګه ستونزه درته وي د دغه ځای نه هم تاسو معلومات واخلئ. دې نه غیر مخکې دی نه چې موږ PHP MyAdmin ته لاړ شو، دلته نه هم کولی شئ دلته ډیشبورډ پاک کړئ، ډیشبورډ پر ځای ولیکئ PHP MyAdmin کولی شو چې موږ دلته راغلو مخکې چې موږ تاسو ته ما ویلي چې کوم ځای کې موږ تاسو ډیټابیس جوړ کړو، کویریز رن کړو، SQL ورکړو، هر څه وکړو. موږ تاسو مخکې له دې نه چې نور پریکټیس شروع کړو، پریکټیکل کارونه شروع کړو، دلته زموږ اصلي ځای دغه دی. دلته تاسو وګورئ موږ سره ځینې ډیټابیس جوړ دی، SysNDB پکې ما مخکې جوړ کړی او SysNDB به زه ډیلیټ کړم، بیا به له سر نه بیا جوړ کړو. ډراپ ډیټابیس CSNDB. زه غواړم دغه ډیټابیس ډیلیټ کړم ځکه ما مخکې نه جوړ کړی و، پریکټیس لپاره تاسو ته به بیا له سره جوړ کړو، په هغې کې به بیا کار وکړو. اوس ما سره هغه SysNDB چې کوم دلته هغه نشته دی، هغه ډیټابیس سره موږ سره پاتې دی کوم چې موږ سره له مخکې نه الریډي د زمپ سره انسټال شوي دي. اوکې ډېر